چې 13 میاشت کې دی ډیپټی کمشنر زمنګ په کورونو باندې پولیس والا را خجول چانه میټر لړول تا بل نه داخل کړي ستا میټر بند دی د اوسانو په دې تانه باندې په لکونو روپای بل دی په ډی سی باندې په لکونو روپای بل دی په عدالتونو باندې زه خپل وکیل 500 لکونو روپونه سیوا بل دی د اوسانو ول دغه میټر له ورشي او کله غریبانو میټر له دننه پس څوک رالو بلوټ سپیکر اعلان کوي ماشومان او په زړه بازوي په ګټو لوي د کورونو ته کوي دا زمونږ بجلی ده دا مونږ له خدای را کړی ده مونږ له خدای را کړی ده چې د اوبو نه بجلی جوړیږي زمونږه په دې پاکستان کې د پښتنو نه علاوه د هېچا په علاقه مونږ له خدای غر هم را کړی دی او مونږ له خدای دریاب هم را کړی دی او غر او دریاب خدای پاک په یو ځل هېچا له نه دي ورکړی مونږ له را کړی دی او دوی زمونږ نه اخیستې دی بجلی رانه اخیستې ده کارخانې راته جوړې کړې وی ګدانه او تاسو به اپیم بنه کړئ کارخانې جوړ کړې 4500 بجلی ورته کمه کړه ټول کارخانه دار دلته راله هغه کارخانې له هغې نه قبرستان جوړ دی نو چې روزګار نشته په سوابی کې سوابی کې آبادی زیاته شوه او ځمکه زمونږ کمه شوه نو چې ماشومان الکان چرس نسکی او هایس نسکی نو څه به کوي روزګار نشته دا الکان به څه کوي دا ټوله د بېروزګارۍ نتیجه ده ته محکوم پیدا کیږي 150 ارب 150 ارب روپۍ سنټ اینډ اکسایز ډیوټي څه کال تلې په دې کې 50% ثوابۍ ورکوي 8 کروڑ کے جی تمباکو پاکستان کے پیدا کی گی اور دے دیش پی تب بھی سارے صرف سواب ہے زمانگا تیا عرب روپے دے سواب ہے نا دے پنجاب تزی سنٹ ایکسائز ڈیوٹی زمانگ فصلے دے تمباکو اغسط دے اور اغیر اسلام آباد توڑے دے زراعت دے زمانگ نبداور فضل لے اور دے اغسط دے بجلی ران اغسط دا تمباکو ران اغسط دی زنگلون ران اغسط دی کارخانه په چینوټ کې د ځنګلې زموږ نه دي د پښتنو دي په سوات کې دي او په دیر کې او په ازاره کې دي د اوسانو په چینوټ کې خو بغیر د فکر نه بل بوټی نه کیږي هلته کارخانې دي تاسو وینئ په دې چوک د دې بونیر نه ګټان ځي او کارخانې په ټکسلا او په پنجاب کې دي هر څه خدای موږ له را کړي دي ولې موږ د دې پنجابیانو او د دې لاوریانو د مور د ټوله لاندې راغلي دا پښتانه مونږ مسلمانان یو مونږ پښتانه یو مونږ پاکستانیان یو را پاسو به د دې خپلې بجلۍ د دې خپلې کارخانو د بحالۍ او د دې خپلې بجلۍ او د خپلو تمباکو پیسې به غواړو مونږ له به غټه برخه راکوي زمونږ یونیورسټۍ په کیناستې دلته بېروزګاري ده غریبي ده دا یو روډ دی ټولې ثواب یې ته نو دا رنګ روډ ولې نلته نشي جوړېدی موږ سره شته خپلې پیسې شتې خپلې راکوي د اوسانو په هغې جوړو انشاءالله تعالی را بیدار شئ پاسو به دلته به هم پروګرام کوو او بیا به ځو تربیلې ته به ځو دا ټول کلي به وباسو.